গ্রানুলিদুংকো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। পো থির দার্স কে মুঙ্গা পো মাইক্রোসফট এক্সেল কে তকরিবন পো ফাইল ট্যাব কে তর এক্সপোর্ট পরে খবরে খড়ে হই যে ও ফাইল মুঙ্গা সঙ্গে পিডিএফ তাড়ো সহি দা পদিম খবরে খড়ে হই ও শেয়ার কে হাম মুঙ্গা খবরে খড়ে হই শেয়ার কে পো শেয়ার উইথ পিপল হাম খবরে খড়ে মুঙ্গা পো ইমেল হাম খবরে খড়ে খো ইয়াও শি তাজো لگ مخ کی متوجہ شوم چھ شیئر وت پیپل کی مونږ صرف دوغ نه ویلو کچیری ته غواړی چھ یو فائل د نور خلق سره شریک کی و عملیم کار پہ نو کړای صحیح ده دا مانه پرنوز لہیر وته لو تاسو سوال چھ نو کرمان د سپاد شلو نو غواړم اول پتا غ باندې تاسو سره کار کوم ګوري کچیری تاسو غواړی یو فائل د انټرنیټ د طریق نه د چا سره شریک کی ستاسو په کمپیوټر کې آوټلوک پروګرام اوسي او کنه اوسي څه فرق نه کوي البته دې ځینې دا کار کولای شي صحیح ده دې ځینې دا کار کولای شي څنګه کیږي اولین شرط دا ده چې ستاسو کمپیوټر کې انټرنیټ اوسي دویم شرط دا ده چې ستاسو دغه فایل په کلاوډ کې سیو اوسي صحیح ده په کلاوډ کې سیو اوسي ګورل تل کېږي سیو ټو کلاوډ اول به فایل کلاوډ کې سیو کوي فضا کې انټرنیټ د طریق نه هغه نه بعد تاسو کولی شئ دا چیو کوي خلکو سره شریک کوي لکه ګورئ که ستاسو په یاد پرنور زما یو فایل ون ډرایو کې سیو کو ون ډرایو هم د مایکروسافټ یو تولید دی او هغه خپله هم دا ستاسو کوم معلومات چې ون ډرایو کې سیو کوي هغه په کلاوډ کې سیو کیږي نو زه راځم اوپن ته راغلم د ون ډرایو باندې کلیک کوتم دي نه یو فایل زه ډاونلوډ کوم کوم ځکه دی ډاکومنټ کې مې سیو کړی کوم یو دی دغه سټوډنټ رجسټریشن فارم دا دی زه ورته داخله شوم پری مکلے کو کدا سشو خلاص شو اس خلاص یہ کہ تاسو بلک صبرو کہ ګوره انټرنیټ څخه ډاونلوډ کی دا د راغه مت داخلا شو هغه بل فایل بندو مګر دا بل دا صفه بند کړه دا مې ون ډرایو نه ډاونلوډ کړه مې خلاص اوس وګورئ تاسو هغه اپشن مخبل فعال شوی ازم فایل ته چراغ لمه شیر ته راغلم شیر ته شیر وذ پیپل ګوره اوس چې پری باندې کلیک وکي سیو ټو کلاود ختم شو ترینا ولې ختم شو کدا تیار سیو شو د کلاود کې نو ضرورت نشته چې هغه اپشن بیا راشي خو څنګه کوم که غواړې چې دا نور خلکو سره شیر کې نو په دې کمانډ باندې کلیک صحیح شو دلته لیکلی دي سند انویټیشن ان گیټ شیرینګ لینکس نو تاسو چې کولای شئ د دې طریقې نه کولای شئ خلکو ته دعوت نامه یا دعوت ولېږي انویټیشن څه تل کېږي دعوت تل کېږي چې تر څو دغه لینک د طریق نه غفایل خلکو سره شریک شي نو څه کوم په دې مې کلیک چې په دې کلیک ما ته یم دا فایل لګي بالکل ته یم دا فایل لګم دلته زما نوم شان راځي دا څوک دی دغه کس دا زیما دا نوم څنګه بدلیږي دا نوم دلته د شلو کې تاسو راشي فایل ته فایل د چراغ لګي د اکاونټ راشي وګور دلته زما نوم پرو دی دا نوم دی کنه دی زکه ما په ون ډرایو کې زه هاټ میل کې ځان ته اکاونټ ورکړی دی هغه اکاونټ مې د مایکروسافټ افیس کې لاګین کړی دی نه داخل شوی مې ورسره نو زکه زما نوم دلته راځي چې کله شیر تراغلم اے شیئر وذ پیپل من انتخاب کو دا کم کس دا فائل شیئر کی غدا کس دی دا اوس دل گوری لیکلی ایڈیٹنگ و دا فائل ان لگیا دی دی فائل کی کارم پی خاورو چا سره دا چا دا دعوت ورکے سو گ انوائٹ کے گورا انوائٹ پیپل دا ای میل ادرس پتہ سو لیکے دل دا گورا اؤٹ لک دا شین ضرورت نشتا ضرورت تم دا کس ای میل طریقو خط شی لیکی آئی سیف زادا @gmail.com دا میو لیکو صحیح شو دې ته لګي کومبل قسم شته دی زه تم چې دغه قصد دی لینک لګم سمسج چې شی ور سره اضافه کوي کنه کې مثلا پلیز سی دی لینک اور ډاونلوډ دی فایل فرام دی لینک ار چې لیکو ویل کوي صحیح شو دا دوم خط لیکو هغه نه روس ته څه چل وو کې شیر باندې بکلیک کې شیر باندې کلیک وکړو اوس ګور ماتل ته میسج راکو سندینګ دی فایل څه شو یو څه ولیکل شو کاست بیا ګورز دا کار مې راغلم فایل چاته لګي isafzada@gmail.com صحیح شو دا ایمیل ته لګي سه میسج لیکي او تم لیکم بالکل فقط لیکم پلیز ډاونلوډ دا فایل فرام دا شیرډ لینک ته کوم شریک شوی لینک تاسو سره د 10 فایل سند سره ډاونلوډ دا کس څه کولای شي صرف کتلای شي کې تغیرات هم راوستي شي بکی ایډیټ کولای دي شي مشکل نشته صحیح ده هغه نه روسته
شیر باندې کلیک کړه. فایل څه شو کسر شیر که چیر ته چې زه یو ایمیل اترس اخلم دا اوټلوک نه ما سره ادرسونه شته د کسانو اوټلوک پروګرام کې دي بیا به دغه باندې کلیک دا ګورم دې باندې چې کلیک وکړي تاسو سره د مایکروسافټ اوټلوک پروګرام ادرس بوک خلاصېږي. ادرس بوک چې تړل کېږي یو ځای دی چې باقي کې مونږ ټول ایمیل ادرسونه سیو کوو هغه سب کوو پکې صحیح ده. ګورو چې په دې کلیک کړم ما ته ادرس بوک خلاصېږي دا ټول ایمیل ادرسونه دي وینې دا خلاص شو چې هر یو ستا په کار یم هغه باندې کلیک وکړه. مثلا زه څه کوم دلته خپل ایمیل ادرس پکې پیدا کوم وګورم چې زما ایمیل ادرس شته که نشته دی زګې که یې ښه در ښکم دغه د محمد اسلام دا مې کلیک کړو اوکې مې کلیک کړو هغه ایمیل دلته راغی که نه صحیح شوه بیا شیر باندې کلیک کړه دا فایل دې کسر څه شو شیر کم کسانو سره شیر شوی هغه دلته راځي ګورو دې کسانو سره دا فایل شیر شوی او څنګه ته پوهېږي چې دا واقعا شیر شوی دی که نه دی شیر شوی. نو زه څه کوم اول اوټلوک خلاصوم اوټلوک سره مې شریک کنه دې کې ما دا آی ټي ایمیل تنظیم کړی دی او بیا زه جیمیل هم خلاصوم خپل شخصي ایمیل دلته راغلم ومې لیکو جیمیل ډاٹ کام ادرس په ادرس بار کې جیمیل ډاٹ کام ولیکم ګورم چې دلته کوم ایمیل زما په خیر مخکې د مخکې لاګین شوی دی ګورو دلته ماته یو میسج راغی اوټلوک نه محمد اسلام صاحبزاده شیرډ سټوډنټ رجسټریشن فارم وت یو مخکې مو ولیږه اوټلوک ته کنه وای تا سره محمد اسلام صاحبزاده یو فایل دی په دغه نامه باندې هغه تا سره شریک کړی دی ګورې اوټلوک ته راشي اوټلوک کې به هغه خپل اتوماتیکلي راغلی راغلی که نه پرې کلیک دا اوس وګورې هغه فایل دلته راغلی که ګورې اوپن باندې کلیک کړه ډایرکټ څه کېږي خلاصېږي درته او بله خبر دا ګورې زه ایمیل ته ځم خپل ایمیل خلاصوم ایمیل مې خلاصوم تاسو وګورئ چې زما ایمیل ته به م راغلی که نه یې راغلی نیکس باندې مې کلیک وکړو یا انټر باندې نو دلته به اتمن ما ته هم دوه دفعې ایمیل راغلی ځکه یو دفعه مې هم دغه ایمیل ولیکه بیا هم پکې دا ایمیل بیا ولیکه دوباره دوه ځل نو لږ ذره به انتظار کوئ ورته دا ځل مونږ ته اوټلوک پروګرام ګورو ضرورت نه و دا ځل فقط ایمیل ضرورت و چې مایکروسافټ اکاونټ باید تاسو ولرئ لکه تاسو مخکې وکتل زما خپل ایمیل مار کړی دا ګورو دلته ایمیل راغلی که نه دی راغلی په دې باندې کلیک وکړئ چې کلیک مو کړو هماغه لینک دی که نه دی صحیح ده تاسو ګورو چې سټوډنټ رجسټریشن فارم چې دا بل ځل ول نه دی راغلی کېدای شي بل ځل لاره کې اوسي کوم بله خبر خو تاسو وکتل چې دا مونږ سره شریک شو که نه نو بېرته فایل شریک شوی اوس که چیرې دا ته کتل غواړې دغه فایل دی اوپن باندې کلیک کړه فایل باندې کلیک کړه اوپن باندې کلیک کړه ډایرکټ تاسو سره څه کېږي خلاصي انټرنیټ لږ زر ضعیف دی پرې خاطر باندې داسې راغلی اوس ګوره ډایرکټ خلاصېږي تاسو ته لږ به صبر وکړئ ورته ډایرکټ خلاص شو که خلاص نه شو مونږ ته صحیح شوه نو په دې شکل تاسو کولی شئ د اکسل یو فایل خپل دوستانو سره شریک کړئ بېرته راغلم دا مې ډیلیټ کړو او دې ځینې مې څه کړه د اکاونټ ساین اوټ کړو همیشه چې چیرته ځئ تاسو انټرنیټ کلب ته یا خپل کمپیوټر کې یا د ملګري په کمپیوټر کې ایمیل فیسبوک هر څه چې لاګین کوئ یو د هغه کارونو څخه چې تاسو باید هغه زیاده منوځي چې خپل ایمیل بېرته ساین اوټ کړئ یا لاګ اوټ کړئ وبه باسه صحیح ده نو په دې باندې کلیک وکړئ ساين اوټ ستاسو ایمیل څه شو اوټ شو وته اوس څوک دا نشي هک کولای په اسانۍ سره زیاتره کسان چې وګوري پانتون ټیبل څه چیزې هلته مفت انټرنیټ کې کمپیوټر ته ناسي فیسبوک خپل خلاص کی ایمیل خلاص کی بیا دې یاد اوس چې هغه ساين اوټ کی فقط دغه ځینې بند کی بیا بل کس راځي هغه حق کوي خدای ته خبر نه صحیح ده نو دې شانت ډیر متوجه اوسئ دا غا درس چې پرونه ورځ ما څخه پات شوی صحیح شو نو مال چې نن اول په دې باندې خبرې وکړو بل خبره د نروسته مون سره چی شه ده پبلش دی پبلش باندې کله کلیک وکړئ تاسو سره دلته یو کمانډ راځي پبلش ټو پاور بی آی پاور بی آی یو پروګرام دی مجموعه د پروګرامونو ده دا اوس دغه ورډ پروګرام اکسل پروګرام دا د کم کمپنۍ تولید دی د مایکروسافټ دا پاور بی آی هم د مایکروسافټ کمپنۍ تولید دی د څه دپاره استعمالېږي د معلوماتو د مدیریت دپاره استعمالېږي دا مجموعه د پروګرامونو څخه ما ته وایي که چیرې ته په پاور بی آی پروګرام کې اکاونټ لرې حساب لرې لکه اوس مونږ تاسو چې یو کس مثلا بغلان نه ماته پیسې لېږي
زور تم چاله کما پی ای بی بانک اکاؤنٹ دی مات پری کی پیسے راو لے گا صحیح ده هغه سیدل داخلي نو دل تما ته وي کچیر ته په پاور بی آی پروگرام کې اکاؤنٹ لري کول شي دا فایل ال ته اپلوډ کی او کچیر ته اپلوډ کړي هغه ځینې څه کول شي بیرتا ایکسپورٹ کی راي وړي ډاونلوډ کی لکه اوس ګورل ته مایکروسافټ اکاؤنٹ زما شته کنشته دی اے دا مایکروسافټ اکاؤنٹ دی مخ کی ون ڈرائیو کې مخ خپل فایل سیو کنه بیرتا می ډاونلوډ هم کړم دا که سی پاور بی آی هم دی نو پاور بی آی نه موږ استعمالو نه موږ سره شته دی صحیح ده هغه یو جدا سافټویر جدا سیستم دی بل خبر دغه نه لاندې موږ سره په نوم د کلوز بل کمانډ کې چې تاسو غواړئ د خپل موجوده ورکبوک باندې پروګرام نه پروګرام نه بندي ګوره صرف ورکبوک ورکبوک نو مطلب دا فایل دا ګوري ما تاسو ته ویلو کنه د ورډ فایل څه وای ډاکومېنټ د ایکسل فایل څه وای ورکبوک وای یعنی مکمل دا ورکبوک تاسو خلاص کړی دا بندي ګراسي ګوره فایل تر شي فایل چې راغله کلوز باندې کلی کی پروګرام بند شوی نه نه دی بند شوی که غواړئ چې پروګرام بند کی به سره کم کوي الټ F4 بوا ہے دا گور F4 کی بورڈ کیچدا اے آلٹ بونی سے F4 بوا ہے پروگرام سے بند ہر پروگرام چتا سو واڑے بند کی کی بورڈ تاریخ نہ شارٹ کٹ کینا آلٹ F4 بورڈ تو ہے صحیح شوا بیر تے زراغن رن تا رن سنگ راوڑ ونڈو بٹن R میں وہ ہو ہم زمان تا مونی R میں وہ رن خلاص جو تے مت ایکسل پروگرام پکا دے ایکسل رت خلاص کر بیٹا ایکسل مولی کا انٹر بنے مکلے کہ ایکسل پروگرام ما سر خلاص ہے خلاص نو ګورې که چیرې تاسو ته څوک پوښتنه کوي چې د شارټ کټ کې د طریق نه غواړم دغه پروګرام نه ونډو بند کړم دا ورکبوک بند کړم صحیح ده لکه څنګه راغلم فایل ته اوپن ته راغلم د ون ډرایو نه غواړم تم چې ډاکومېنټ کې ما سره دغه فایل دی درته دا مې خلاص کړ غواړم دا بند کړم کیبورډ نه دا چې اوس ته راځي استعمال زم کار نه کوي دا لاستیم خوځي کې سپینګرې مې راځي فایل ته دلته بیا در نه اخوته کیږي ته څو دلته راځي خو شارټ کټ کې نه استفاده وکړ شارټ کټ کې څه ده کنٹرول ڈبلیو دو کلوز شارٹ کٹ کی چھے دا کنٹرول یونی سا ڈبلیو وہا گورے دیکھو تا مکلک کر کنٹرول یونیو ڈبلیو بانے مکلک کر او بخی کنٹرول ڈبلیو بانے مکلک کر بن چکا نا لگ ما ارو بانے کنٹرول ڈبلیو کلک کر لگ تیز بیت کلک کی صحیح دا گورے کنٹرول ڈبلیو دام بن چکا بن چکا او کمکمل پروگرام بندے آلٹ چیر تا چی تاس وظیفی اخلی دغه شارټ کټ کې ان تاسو نه پوښتنه کوي کله کمپیوټر امتحان درنکړي تا که شان تاسو نه پوښتنه کوي استاد او بخ دغه عمومي شارټ کټ نه چي کنه دغه تغیرات زوم نشي راوستي نه هیڅ څوک دغه تغیرات ته د څه کول شي ځان نه او شارټ کټ کې جوړ کړي او پروګرام د پاره او اخ مو ویل کېبل او راز د څه مثال لکه دغه عمومي شارټ کټ نه چي نه نه دا نشي بدلولای بیا کول شي بل شارټ کټ ځان ته جوړ کړي هغه به روس تمګه ان شاء الله وي بږي صحیح ده نو رازم بیا ایکسل پروگرام تا بل کمانڈ مون سرا ایکسل پروگرام کے فائل ٹاپ کی دغن روس اکاؤنٹ پہ گورے کچیر تاسو خپل کمپیوٹر تلاڑ شئی دی اکاؤنٹ باندې کلک کدا معلومات تاسو په کمپیوٹر کې نشته دی زکه نشته ګورا چې دلته تاسو خپل یوزر لاګین کړی نه دی اوس ما خپل یوزر لاګین کړی ما ته وی ګورا دا کم کس چې دلته لاګین شوی دی افیس پروگرامونو کې دا استعمالی دغن محمد اسلام صاحب زاده دی ایمیل ادا دی صحیح شو او دغه تنظیمات انتخاب کړی خپل دی افس پروګرامونو په کچیر ته خپل اکاؤنٹ دی دیز نو باس ساين اوټ باندې کلک او کو غواړی چې نه دادی می بل لاګین کوم سوئچ کوم دی باندې با کلک دغه نه لاندې بل موږ سره ګورو دلته دا د افس پروګرامونو ماته دا رنگو دا شیم قیمت وي دا ایکسل پروګرام چې تاسو موږ خلاصو دغه سې دلته ډیزاین نه ګوري کلاګرافي اصلا خطاتی ته ورکی نو صحیح ده خو ماته وی تا دغه ډیزاین دستا کوم ډیزاین خو خېږي زل ترازم ته چیرې ماته دغه ډیزاین لرو ګور دا بدل شو کنه دلته زه تم چیرې دانا ګور خپل بدلیږي کته پورته چیزې کوم ډیزاین چې تاسو خو خو کني غواړئ او لره مې کې چی هم نشته اوس ګور یو بل رنگ دی بعض کسانو چیرې دا رنگ زمانه خو خېږي زما استاد تور رنگ خو خېږي دلته راځي بلاک انتخاب کې خېست رنگ بدل مکمل نو کته وچ نه داسې نه غواړم وایټ سپین رنگ کې خخکاری او کوی چې نه رنگا دی اسی کلرفل کلک کا ڈول پروگرام سے وہ مکمل اس گور ما مثلا وائٹ سپین انتخاب کو ہر زیدہ چیزی دا ایکسل پروگرام ٹول دا سپین سپین دا لگ روخان دی کنا نو چا کم ستا سخوا خو آغا با دیزی نا انتخاب رنگ دا شن دیزی نا بدلا ولا شے صحیح شو دلتا ما تا کئی چے تاسو کم اکاؤنٹ نا استفادہ کوئی ما تا ون ڈرائیو سرویس تاسو دلتا وصل استے و سر داغا سخوا استفادہ کولا شے بل دلتا دی خوا تا مونگ تا دا آفیس پروگرامون و معلومات راکے کوری دا موضوع مهم دا ما تا وی تا چے کم آفیس استعمالای آغا مایکروسافٹ آفیس LTSC پروفیشنل پلس 2021
ان دوسر یو شافس ته موږ استفاده کو او دا افس چې کوم استعمالو دا فعال دی اکټیویټ شوی دی راجستر شوی دی پروډکټ اکټیویټ خو پدې تاسو پوښښ دا غیر قانوني راجستر کړی قانوني نه دی ځکه قانوني چې دا افس پروګرام راجستر کړي چې هیڅ نه یو سل ډالر خبرته ورکړي پوښښ وي دا مفتنی دی دا ورډ ایکسل چې موږ استعمالو دې ته پدې پیسې ورکو خو موږ اوس غیر قانونی لارې تاریخ متلې ستو او دا استعمال کړدونه پیسې د کمزې شې شمو دي ته ورکو افغانستان کې ټول امدا کار کوي غیر قانوني استعمالي دا چې وسنګ فالکیږي قانونی لارې غیر قانوني هغه به روسته خبرې دي مایکروسافت کمپنۍ ته راغلي کېږي قانوني دا موږ بس ګبر کړو تاسو فالکړندې او هغه لایسنس خرڅي لکه د موټر لایسنس خیر اوس دا اوس ګوره موږ چې کل کمپیوټر کانټی وایرس استعمالو هغه د لپاره سافټویر مفت دی انسټال کړه خو کار نه کوي که غواړي چې کار وکړي تا ته به د لایسنس راکا هغه لایسنس چې دی مشخص نمبر دی هغه په پیسو خرڅيږي نور شیان نه کیږي صرف هغه لایسنس په پیسو دغه دی اوس ګوري دا کارت ګوري دا انټي وایرس دی دا تقریبا 200 روپے ورکي مونږ یو نیم زر روپے غوښ سم خل دا سلور کمپیوټر ته کار ورکي که غواړي چې ته خپل کمپیوټر کې رستا وایرس رېنی شي سافټویر به د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کی چې ډاونلوډ وکړو دا لایسنس بازار کې خرڅيږي دا ګوري دلته لیکلي دی دا کوډ دی مشخص دا کوډ په پیسو خرڅيږي دته اکټیویشن کوډ ورکی دلته ګور دا دلته چول کیږي خو سمونګه شته ګور چینج پروډکټ کی په دې باندې کلیک کی ته نو دا کوډ غواړي دلته دا کوډ دا چې ورکی بیا ستاسو افس قانوني فعال کی نو سمون غیر قانوني دا فعال کړی دی مطلب مو هغه ستو دغه سرزک لري دغه پیسې دا کوډ چې دی یونیک کوډ دی دا کوډ اوس مثلا بل چا سره شریک شوی نه دی لکه د ټلیفون نمبر یو ټلیفون نمبر بل څوک نشه راځي کنه ما یو کس سره وي دغه حساب دی نو اوس خدای ما راجستر کړی دی کچېری ته وای چې مثلا ما تا لایسنس واغستو د مایکروسافت کمپنۍ نه هغه باندې یو کال تیر شو تا ته وای چې لایسنس نوې کا او تا نوې لایسنس واغسته هغه اخلي د دې په ځای باندې اچي دلته ګور چینج پروډکټ کی باندې بکلی وکي هغه کوډ بل تور کی هغه نو سب انټر کلیک کی ستاد افس بیا یو کال نور لپاره تم دې چې صحیح شو زیاتر لایسنس چې یو کال لپاره زیاتره بل کغواړی تاسو خپل افس پروګرامونه اپډیټ کړئ تر ازي اپډیټ تا ګور اپډیټ نو باندې کلیک خو تاسو دې ته متوجه اوسئ چې کوم کله تاسو افس کراک استعمالوي یعنی غیر قانوني لار استعمالوي هغه نه اکټیویټ کوي کا اکټیویټ هم کو افس هغه مایکروسافت کمپنۍ بلاک کوي دته ځکه دا خو غیر قانوني لار ده او څه پرې غینو پیږي او چې کله دا اپډیټ کی دا کستا کمپیوټر نه دی د انټرنیټ د تاریخ نه ساده افس پروګرامونه مایکروسافت کمپنۍ سره وصل کی ال د چکل دا وصل شي سرور کې دا ګوري دا لایسنس شن ټول او وی دی دروي بلاک کوي دا بندي مطلب مو هغه دا بنا اپډیټ کوي صحیح شو نو دلته ګوره کا اپډیټ کتل غواړي په دې کلیک کړه دا اپډیټ په اړه کې معلومات غواړي په دې کلیک کړه ترته دا اپډیټ بيخي ډیسیبل کوم غیر فعال کوم ځکه چې اپډیټ شو کار خرابيږي بل ایکسل په اړه کې څه معلومات غواړي دلته راځه په دې باندې کلیک کړه صحیح شو پروګرام غواړي هو دې باندې کلیک کړه عمومي معلومات ترکه ایکسل پروګرام شي خو دلته خلاصه ستاسو د افس د اکاونټ په اړه کې تاسو ته معلومات ترکه صحیح شو دا نه پدې دین لاندې بل موږ سره چی شي دی مور دی مور کې اولین کمانډ چې دی فیدبیک په معنا په نام دی فیدبیک جواب ورکول ته ورکی مثلا نلته ته یو چیرته دفتر لري خدمات وړاندې کې خلکو ته بیا د همیش په سر د چي یو فورم لګول دی دی فیدبیک په نام باندې سو چې راځي ستاسو خدمات څخه مستفید کیږي استفاده کوي ته د فورم کې شروره خپل نظریات موږ سره شریک کړي زموږ د خدماتو په اړه کې استرازی کنه راځي دلته موس مون ته لیکلي د کچیر ته زمنګ د افس پروګرامونو څخه رضایت لري ام مون ته وای او کوم مشکلات ستاسو په نظر کې دي هغه مون ته وای چې مون اصلاح نو دلته ګوره فیدبیک باندې کلیک وکي دی باندې کلیک او فیدبیک کلیک او خپل راځي ګوره دا نه راځي دی فیدبیک کې تیار لیکل شوی شي اندي آی لایک سمثینګ بالکل ستاسو په د افس پروګرامونو کې زما یو شی خوښ شو زما یو شی پکې خوښ نه شو وینې ته د کوشمې په کې زه یو پیشنهاد لرم آی هاف ا سجیشن سجیشن ستل کې هغه بولی کې او سند مې کې که تاسو موږ دا کار نه کوم مخ ته مخ او چې ګیرم نه کې چاله که تاسو خو داسې پروسه مخ کې وړ خدای دې خیر کوي بلاک یې باندې دین لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی پنوند اپشن دی هر پروګرام چې تاسو د افس پروګرامونو څخه استعمالوي اپشن لري اپشن د سې موضوعات د چې یو شی ته غواړي فعال کی غیر فعال کی د دې انتخاب شي خدای اپشن ان شاء الله چې کله موږ مينوګان خلاص کی او
اغه نه روس یاد مینوګان په اخر کې وی یا چې فنکشن فرمولې خلاص شي دا په اخر کې وی زکه دا د شاند چې ضروري شاند خو باز د شاند چې کده شي دوه کالو کې متاته په کار نشي ضرورت نشي خو ته باید پوښ لکه څنګه پوښ زګور اوس مخ کې ماته ته ویل چې زه کله یو فایل دلته لیکم یو فایل کې کار کوم سم دا ډاکومنت ورک مخ خلاص کړی کې کار کوم نو لسته کې چتیری شي کدا فایل دا ډاکومنت ورک زه سیف نه کوم کمپیوټر خپل سیف کوي ته غواړی د دې ټایم زیات کی یا کم کی دا نو ته د اپشن نه کولای شي راځه ګوره فایل ته فایل ته چراغلی مور ته چراغلی اپشن ته چراغلی دې چې ګوره سیف یو بخش سیف باندې کلیک وکړه دلته ورته چې لسته کې نه انداز غواړم پنځه لسته ډیر شی دی نو اوس ګوره پنځه دقیقې بعد چې تک تر پنځه د خو پر چې سیف نه کیو فایل کې لیکل کې کې هغه کمپیوټر خپل ځان سره سیف مطلب نو هغه څه یعنی دا غسی اپشن دی ورنه وځي خو نه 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 کار کې د لم سب کې د سیف کې د خیر وسو نو پوښ وی یعنی اپشن کې د مطلب مدار شي د څه شان دی نو کچیر تاسو به دا غواړی د تغیرات راوړی تاسو تغیرات راوسل ډیر نور خبرې دي ان شاء الله کوشش وکړو چې تر زیاتن زبانه هغه فنکشن چې ډیر مهمه دي په هغه باندې کار وکړو صحیح شو نو موږ سره تقریبا فایل ټاپ خلاص شو یا فایل مینو خلاص شو او که خدای رضا وي ان شاء الله سبا ته په هم ټاپ باندې کار کوو نو دا زموږ د نن ورځې درس